سلامونه نه کې هریو منه درنو لیدون کو یو ځل بیا رحم زه احساس ورور ساسي پدران چوپړ کې ده او نن بیا هم د وی بی واسې او ناچاري کورنۍ پیغام له تاسو سره شریکو کورنۍ تاسو پیژنې یو ځل د دوی پیغام له تاسو سره شریک شوه ده او د دوهم ځل چې ورته راځو خو ډېر ورسته دا کورنۍ چې تاسو په تصویر ګوري دوی بے سرپرست دی دا گلالی کوچنیان یتیمان دی دی پلار لمنی بے برخی دی او دا دیر ستونزو دا دیر مشکلات سر مخه گلالی دا خپل دی پلار دا منی سر سر دا خوشحالی و دا خول دا خلی باس و دا خجون سخه هم محروم شد او اس پا تنهایی سر دا خپل جون مخته بود رازی دا مرکی پیغام و دیتسا پیغام داری مرکی پیغام دیتسا دی یادره کومل کومه کشما کتنه کړي د غړي خدا باندې خدا کس کتنه کومه کومه کړي به وی خدا سي دي امتي اجم امتياز سي سي خدا کشما زي از خوبي کوي کتي ما از خوبي کوي او کما کشما کومه کومه کړي ما لي خدا زي چې دي هم نه او بي سي نه دي ور نه دي په نه دي رسو کې بي سي هم مجبور سم بیا نه د خدا کشما خوبي کوي الله کشما خوبي کوي زیات زیات الله دې کوم زیات دې تان کشما ته ما کومه کومه کوي ما خوبي کوي دوست عزیز قسمی که میبینیم مادریان عزیزم بیواز در یک حالت تنهایی زندگی میکنند سرپرست ندارند کسی نیست که حمایت کنه یا را همراهشان کمک کنه یا بر همراه ازیا کمک کنه تا از زندگی که فعلا دارن نجات پیدا کنه و زندگی خوب و آرام در نصیب شود ولی محروم است از این خوشی ها و از این نعمت های بزرگ خداوند ولی یک گپ که ما میخوام یادآوری کنم به خاطر از اینکه خودش بیواست همین تفلکار که شما میبینید کلشان یتیم هستند و محبت ضرورت دارن و لباس خوب ضرورت دارن و به تمام هموطنان عزیز خود میگم که بیاین یک جای شوین و همراه مادر جان عزیز کمک کنید دیدون کو که غواړی د دې مورکۍ سره مرسته وکړئ د کونډې مورکۍ سره مرسته وکړئ د دې ګلالیو یتیمانو سره دوی ته خوشحالي ورکړئ نو زموږ د ټولنې سره یوځای شي خو نن هم زموږ یو باغیرته بااحساسه خورکۍ خالده کوټوال خورکۍ د هلند څخه شل زره او څلور سوه افغانۍ رسولې دي د دې کورنۍ سره مرسته ده لیدونکو تاسو باندې هم پیغام دی چې تاسو ته هم پیغام وړاندې کوم چې د دې کورنۍ سره مرستې وکړئ زره افغانۍ دوه زره درې زره څلور زره پنځه زره شپږ زره اووه زره اته زره نه زره لس زره یولس زره دولس زره دیارلس زره څوارلس زره پنځلس زره شپاړس زره اوولس زره اتلس زره نولس زره او دا هم شل زره شل زره سل دوه سوه درې سوه دا هم څلور سوه مادر جان عزیز چی پیام د آخر دارین دیگر چی پیشنهاد دارین خواست دارین میتوانید شریک کنید خدا که شما خوبی کنه نه دلم بده تانه دلم بده تانه که شما که ما خوبی میکنه خدا که شما خوبی کنه باید تیمه ما به چه دایمه که شما کمک میکنه خدا که شما کمک در باشه خدا نگاوان تن باشه در جای که باشه خوشوی باشه خوشنر باشه کل بیتران میجنه تایمان کنه آمین دیدون که وقت پر اونا پای ترسی کم رسا که الگواری نو بیا همیاد اونا کم پا تکرار دول سرا چیز هم که طول نشمیره مهره وی یا ویدو هم شریک کلی هر صبح چی ویدو شریک کلی علا با عجر ور کلی هر صبح چی هم دردی د دې کورنۍ سره ښایي الله به اجر ورکوي هر څوک چې مرسته